عزیزانو تیرا جمعہ باندے ما دروجے متعلق سے ارستا سمخ کے کڑے ہوں بیا چکلنا دارو جشو دا نو بار بار سوک ٹیلی فون نہ کوا سوک اسے پختنے کوا چھے دا تراوی اتو دی او کشل دی ما تا افسوس پا دی خبر رازی چه کاش چه دی قوم که علم وی دا مشکلات بنن دی قوم تنوی زکر چه کم قوم کی علم وی اغا قوم تا پا اس مسئلہ کی مشکل نہیں اپا دیکھ پا لڑکے خم مطمئنی کم قوم کی چه علم نیوی او دا علم سر بیا پا کی عقلم نہیں ناغا قوم طول عمر دا مشکلات و شکار وی پا هر قدم ور تا مشکل وی پا هر قدم ور تا تکلیف نازیدانو من کے دا دوارا نشتا علمم نشتا و عقلم نشتا د دې وجنا وقتی طور د مولا په بیان یا په وینا هغه شی ستاسو په سمجھ کې راوستل دا ګران ځکه دی چې اوس فرض که زه په یو مسله باندې یو بحث وکم او کم خلق چې د دې قایل دي چې تراوی اتره کاته دي ناغبا در تا لگیا شی خپل دلائل بوئی نتب ہوئی چی یروس چاپ سی لار دام مولا دے دام مولا دے دے داوی اغا داوی اس چاپ سی لار نو دا چاپ سی لار شو ٹکی نا خدا دے چی دا علم سڑے پا خپل از دکی اس دا اللہ احسان اغا مہربانی دا مونگ تا ایچا پسی دتلو ضرورت نیشت ز پویم چه تراوی سورکات دی بنیاد سده ختمونه سو کول پکار دی بنیاد سدے د جمعی منس کی گی او کن کی گی بنیاد سدے زپویم ما تیس تکلیف نیست تکلیف کدے دے قوم تا دے چی دی دا علم او دا دین نلری نو دا ہر قسم مشکلات و شکار عزیزانو بنیادی خبرہ دادا چپدی میں پوئی کئی چمن فرض دے او تراوی سنت
نو تراوی ډیره ضروری شو او کموز ډیر ضروری دی تاسو وای نن دنیا کې وګورا په تراوو کې در جماعت کے دو ذرا خلق ولاڑی امہ مالت کے بھی اثار گورا پہ جم فرض کے دو صفم نہیں نو دا تراوی زمونگ دا ملک چی دی دا بحیثیت عبادت نہ کئی دی دا سی او نخراو یو چرچداو پدا غورت بڑی مو یو ٹو پڑائیم پسر کی او سچل دے تراؤل روانی مو خزی لزان خیی یا مور لا یا پلار لا کا نا تراؤل روانی منز بنا کئی کال تول کال منز نا کئی پدی او رضو کیا غم تراؤو تا جماعت تراش نا دی وجینا معارضو کچے نا علم شتا دے قوم کیو نا عقل شتا پکی نو چه کم قوم کی علم و عقل دوارا نی نو اللہ دی داغی قوم ملش او بیا چه کم خلق پا بی قوم کی عقل پیدا کرون کی اغا پختلا بی عقلی نو خفت را خفت کئی کنت بیدار یو دبلو دوی خونش اقل خوب ڈنڈر کے پیدا کی تو زو گورم چتمان یو بے عقل پاتش چدمل ڈنڈا زما پلاس کے رش تاکہ عقل راضی کا نہ راضی داد غبو نے تیس کے دے لس لس لکھتے وام تو گور چت سبال تانا عقل مند ببل لوئی سوکھنی نو عزیزانو چه ده قوم رهنمایانو سردارانم بی عقلی او قومم بی عقل و بی علمی انجام بدا غمل کسی زهو کلا خپشم پدی چه ده دی قوم ملاتوب کول دادا سے شہدے لکایو بزرگ ہوئی چھے انجام محبت معلوم اگر ہوتا نہ دل ہی دیا ہوتا اور نہ پیار کیا ہوتا وہ اکیڈمی نے انجام رہا تھا معلوم ہوئے نہ نب میں ضرور کرے اور نب میں مینہ کرے نو دا قوم دا دے قابل نہ خاص کر دے مازیگر ٹیم کے دے قوم تماشا ہو گئی چاچان سرا اچار مچار روان کرے یا زین خلق کو پکے گرون امغار کے چولی بیالکانو پا کی گلو میں غارا کیا چوری سے چل دے وہ روجہ ہی نہیں بولے اچار دے و چٹنی داو مربع داو دے روان کری بیا پلارا دو دیلا خبری لگے واورا دو دیلا مجلس لگو واورا نکتو دو سڑی زوئے اور لگا کل در کی نو تو بدا محسوس کی چی واقعی زبستو کی ہو سے گا دادا سری زامن ندی زب یو یو نا اہل قوم کی ہو سے گا تو پخپلہ دا محسوس ہے وہ چی تو پخپلہ دا سین ہو یہ سارے پخپل گڑی گی نو اب بولتا وہ چیز آتا بد کر کے تاسو خیال رہا تمیز نہیں
کامی دے ہو کا شیخ دے ہو کا ملا دے ہو بس بلار روانی تب دا نوے چھ دا بنی آدم روان دا انسانان روان دا بتا نماسوس کے تب دا ماسوس کے چھ دا چرت زناور روان تاسو وائی دا تاسم کوئی دا دے گنڈے رو گتائے خرسی خرسی دا پلاسٹک کا سوڑا کے گنڈے رہے خرسی نا گنڈے رہے یو چو شیخان دیا روجی نمخ کے زما مخ کے تتیری گی او دا گنڈے رو گتائے لاس کی نیوری دی او دا گنڈے رہے چپلے کے واچے پھو غٹی جانا دا خلے ورسا پورا وازش چھے خلے وازش انو بریتے پا یو لاری شی گرے پا بل طرف کا گشی سپیگنے بل خوارتی شی نو اغا گنڈے رہے ہم خلے کیا چورے دا شرکی گی او ماتم گول نو ورطا میں اشارہ ہوگا مالے سواد سا رحمت اللہ علیہ پلار روانو نو یو اندو یولی دو چه اغد شپے لگیا دے رام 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 ستو آئی گرو کیے سات نام داد آغی وزیفی دی نو سواد سا بدر دو شیخان ور سرو نو مرگرو تاوی چه خال میں دا کنڈ پا مخ اولی دو جو نا دے خواری شی چھے دیر نگ دی خالو نا مطلب داو چھے دا اندو میں دا بت پا عبادت بانے پا نیمش پکی اولی دا نو مسلمان دے خدای خوار کی چھے دے دا غا حقیقی خدای عبادت پا نیمش پکی نک نو ماوے چھے درے درے گزا خم گیری دی او جامع مچنگا چھو دی او دا گتائم پلاس کی دی دا روانی او دا خلق در تگو تا سنا با خلق سبق زکی گیرہ چی سڑے پری دی اگا دا اسلام سیمپل شی سیمپل دا مانا چی دا کمی کارخانے سیمپل خرابی دا غی کارخانے مال سوکنا علی دا ٹھیک دا سیمپل چی دا کمی کارخانے خرابی داغے کارخانے مال سوکنا لی نو گرہ دے پرے خوا پٹکے دے پسر دے جامی دے سادہ غستی نو تب اسلام دے کارخانے سیمپلی تب ادا سے حرکت نکے چتانا خلق غلط سبق والی نو چتاوس زان سیمپل دے اسلام جور کرے دے او پلا روانو شوڑو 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 سپیگنے دے پہ یوزی او خلا دے پہ بلدی او گرہ دے پہ بلدی نو جوڑے گئی خود دے سارا چم دے گیرے نموسینی سم او سو پتاخیم لگاو کما او بزائی نو دیر پا برو بزن کے ہوا تا مال چرا پسیرانی شی خو خیر شو دا زمانگ دا ملک دا خواسو حال دا خواسو نو چکم خلق زان دا قوم رہنمائی تا برابر کی او اغا پخپلا کارغی نو ازا کان الغراب دلیل قوم ازا کان الغراب دلیل قوم سیهدیهم سبیل الحالکین چه دا قوم رہنما کارغی کارغ دا قوم رہنمائی نو دا کارغ لار کم طرف تا دا گنگای طرف تا نو چه کارغ پسی دی تب هم ده گنگای ده دیران طرف تروانی کارغ ده شاتو طرف تنی دی نو راهنمایان ده قوم ده هم کارغان کارغ پا باب ده دین کی لی او که ده دنیا کی راشی
زمون پا دور حکومت کی پا لندن کی او ڈانس کرے دے دا پاکستان جی نکو پا لندن کی آغا ڈانس دا سے شوے دے چھے ڈانس دا وقت کی شورو شوے دے نو پا دوران کی اول لپٹی کزی کری بیا چھے لک سات تیر دے بیا کمیسو نئیس دی بیا چھے لک سات تیر دے بیا پرتگو نئیس دی بیا چھے لک سات تیر دے اغا نکر چلان دے دے پرتگا غن دی اغا نکر انویس دے دے پا دی رنگ کے ڈانس شوے دے او انگریزانو تماشا کرے دا او مون داغا جی نکو پلارانیو رونیو مون پہ فخر کرے دے چھے زمونگ بچائے او زمونگ خور چھے دا پا لندن کے پا ڈانس کے فسٹ رالا تاسو پا دے شرمی دلی ملکیو سی داستا سو زمونگ ملک دے روجا شورو دا تو دا تراؤو غم بڑے خواہ دے خوار کا چے خوار چے روجا شورو دا دڑن بنا اورا دینا دا کرکٹ میچونا شورو دی دا آغا میاشتا چھے پدی میاشت کے اللہ دا طول و رحمتون و دروازے مسلمان تکو لو کری دا طول و رحمت او پدا امیاشت کے ثابت امیاش با دا کرکٹ میچی او دا ترو آؤٹ پاکستان مسلمانان چی دی طول شپاو طول او رز دا کرکٹ میچ تنا دی او زبا سوک کزو ایما چی زن نگورم دا کرکٹ میچ ما سرکور کی بچیوی زبا خپل ما شمانو تا پڑی اچوم خپو کی دا چیلائی بچی دی پوی بم نیم پکی تلی بی علتا بے گوری کدا سے ندا تو خبزان بچ کے تب خپل بچی سنگا بچ کے نو ٹولا میاشت با دغا غویمہ لگی دلی آدھا رحمت میاشت پا دے دا لکانو پرون نابل عورت ری گٹلا چاو گٹلا ما عورتل چاو گٹلا پاکستانو گٹلا چانا او گٹلا وی سری لنکا دے سری لنکا دے گا ہاں خواہ آسٹک دے تیم گوری جو آسٹریلیا نے وہ گٹلو نو دالکان خوشحال خوشحال ما ورتل چی دا آسٹریلیا نا کرکٹ میچ گٹل دیر ضروری دی کہ خدا ام حلاک کا کشمیر گٹل دیر ضروری دی وائی دا بار ملک نہ بیا دا آسٹریلیا نہ بیا تاپ ٹی وی باندھے داری لے کے گی کروڑوں نہ روپئے پدے خرچ رہا جی کروڑوں نہ روپئے مصنوعی سیارے پتھرو لے کے گی کروڑوں نہ روپئے پدے خرچ رہا جی دا کروڑوں نہ روپئے باندھے تو پیو ٹینکو نہ لنچرے والا او پا کشمیر ورو دانگا دا دری سلوی اخکالا دا کشمیریانو حقو گتاو دا کشمیر ٹکڑا آزادا کا بیغیرت دابم در نداسی زی لکسنگا چی در نبنگال لارو کشمیر بم در نداسی زی تکی نوار تا سردار عبدالقیوم خان چی گیره گیره کی گیو کی نوار تا کنا ارا اور از در کے سو سو وجنی
ورز دا آغا اندو دے چه تابو ویل سل پاپڑ دے یاو لور ننغا پاپڑ را پاسے دلے دے وغا لوری پتاسو منڈلے دے تا چه دا آسٹریلیا نا پا میچ گٹلو خوش آلے گی بے غیرت قوما دا مسلمان دا خزو دا لونو دا بچو عبرو گٹا پا کشمیر کے چاگا ننن دا اندوانو لان دی پرتیوی سولہ شرم نہ در ننستا دا مسلمان لنا سکانو سرا پرتی دی وغین بچی روڑی لگیا دی تا چلو یا تورا کے عدلتانو یومی کشمیر مناو ارتالو کے ارتالو کے نمونگ دا خریلے چی دے دم اعلانو کے ارتالو کے خریلے پی جنن نمن ارتال کور دے اوران دو دیدہ سی مثال دے لکہ سڑے پا خزر آبان دی کی دے وحی و آغا وی چی ہائے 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 آغا ویر کئی و دائے وحی لگی آئی منگا آغا خزی اندور آبان دی رئی خی دی و منگا وی چی ہائے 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 دا آغا دے غیرت ہے نن ستا پا ملک افطار پاٹیانی کی آغا خلق افطار پاٹی کئی چی سوک روجی نی سی نا او بیا افطار پاٹی کی گی پا انٹرکان کے پا جان او ڈین او گرین او ٹلونو کے افطاری پاٹی دا تاسو پا ایمان ہوئے چه تانا چا خور او مور تختولی تالا با افطار پاٹی خواندر کی مونگنا خو اندوانو خوین دی او مین دی تختولی دی تاسو لشرم ندر ننور شئی ستا پا ملک چه کم حکمران طبقہ دا یا دا سرمایہ دار چی دی واللہ کئی پروامشتا ای سر دا خپلو آغا بیگماتو مازیگر جن کے صدر تراولی مال روڈ ترو باسی کنا جی شاپنگو نا پی باندی ہوئی کی ای سر دا کشمیر چاہا بیا دا غریب مور زامن مازیگر کے زگورم چی ٹی وی او وی سی آر پو گکڑی او کورتے اوڑی دا غریب پکور کے چھ مور سوٹی تپی دا دا کچنے زامن دا دا ڈنے زامن مور پردے جامی وینزی پردی لوخی وینزی او زوی گانڈوی پا اوگا باندی وی سیاری خی او دا شپی بلو پرنٹو نا پکی گوری نا قوم در تدا حالم جوڑ کرے دے پا ہر بازار کے دا حالم جوڑ کرے دے حکومت در تا سنیماگانیم جوڑی کری دی سنیما والی حکومت نہ بندی زکا چھ ٹیکس دیا گی او بیا دا مغا خلقو دی چھ دا چا حکومت دے تت کولیش یو بربن فوٹو لگے دلے دکاندار نے میں تپوس کو میں داد کم دلی ما دلد سنیما دے ویل داد دا سی دلد سنیما دے چھ تم ور تٹت نشی کوئی ما پہ نو عزیزانو عرض میں داو چھ دے ٹولو خبرو لب لباب دادے چھ اذا کان رب البیت بالطبل زاربا اذا کان رب البیت بالطبل ضاربا فلا تلومن اولاده بالرقص چه دا کور مالک پلار اغا دوپڑے غا گئی نو کزوی یا لوری ورتا گڑی گی نو زوی لور بیت ملامت کی چه تا دوپڑے غا گئی
نو که زوی دی لگت شو نو زوی گناه دشتا یا دی لور لگه گاده شوا یا دی خزا لگه گاده شوا زکه چه تو دپڑای ماری خواب گده ماری کن نو چه دا ملک سربراهان دپڑای ماری نو مونگ که ورطا لگ گده گو ملامت که وی اما مونگ پده خوشحال کی چه ملانه سه روجه دا خام خاص بده پکاری گی دا سپینا گنده لفافهی ورسا آو کنا اللہ دے اسپینا لفافه کی او سلور پینزه به جناسه بلوٹو نئی نمونگا طول روجه دا آغا پا صفت تیرکو او آغا که پرانا ورس خری سرونی ویشی مونگو ایو داز برگی نگا جی مال لفافه را کرده وک عزیزانو بیا دوی چه کئی مونگ تسترگو که خاوریا چولو دا پارا مونگ مونی سیدا سبزه وان تی پر ای گران کری اونی سی پولس والا مرامن اون دفتر تو مال مبرده گا دو اوخ پشان سوکنی سی روجی دن باتنگن گران مال دا باتنگن گران دا کم ده نراغلی دا شی بنیاد معلوم وی سرونم دا چرگان و تتوشا بنیاد معلوم وی دیکھو او گو رئی او با دا چت نر احساسی او زلی اس مکل آور کم نو دا او با بندیگی بندیگی نر احساسی چت او لیوی اس مکا چت با لیوی انوالا با او با بندیگی کن سبزی ولی گرانا دا بنیاد سده بنیاد دا دے چھ پا کم ٹرک کے رازی پا آغا ٹرک کے تیل سوزی ڈیزل سوزی کا نسوزی آغا تیل او ڈیزل گران کڑی چاہ جی ابرا گوائے اسے دیوال تا ڈول کے وام چاہ گران کڑی نو کرائی با لارائے والا زیادہ ہی چھ ڈیزل او تیل گران دی کنا با زیادہ ہی ٹھیک دا نو دا سبزی چه سکی رازی بیا یوریا کم سرا چه ورکڑے کی گی پاغے باندے دا گورنمنٹ ٹیکس دم راو گورا چه بورای دا لسو نسلو روپو تا خاتلی دا ٹیکس بیا راشی آغا سبزی منڈائی تا پا سبزی منڈائی کے پلارا ورطستا نور پرانگان ناستی دا کمیتہ چونگی ٹیکس چونگے یو یو چونگے دا کمیتہ پا دو دو درے درے کروڑا روپائی لیلام شوے نو پا درے کروڑا روپائی چی کم چونگی لیلام وی پاگا چونگو چی لارے تیری گی اغینا با دا سرکار ٹیکس مالی دا ٹیکادار بمتی علی او اغا چونگی مارر او اسپیٹر سے با خپل رو جماعتیم تی علی نو چاگا دا سبزائی لارائے منڈائی ترا رسی نو 2000 روپائی خوپے دا سرکار ادا شیری بیاراشی دا منڈائی پرانگانو تا تاشو ورشی دا فروٹ دا منڈائی پرانگانو گو رائی دا سی سار بدی چه لاس پی خوید داغی اجدادون او گو رئی داغی دولت او گو رئی پا دغب سبزی مندهی کی بیا دا فروت و مندهی تورشی داغی دا حال چه دا سوات نا مالتی روچتی کی او تر پی خور رازی 2000 روپای پی تا کمیتای و چونگیانو آغست بیا راشی دا فروت و مندهی تا بیا ورطا دلتا یو بل تار پیٹو ناستے مشرے چی دے اغدا سی دے لکا دا تارکولو پی پی تا دے چی واسکٹ ورہ وستے
د فروټو کریټونه بیا د شپې په بنگلو تقسیم شي. بنگلې پېژنې؟ خاورې پېژنې؟ بنگلې پېژنې. تاسو بنگلو ته څوک بنگلې خو دا هغه چا دي چې تاسو بنگلو ته رسولي دي ورنږدې خوشه او بیا چې داسې خړ هم نه ببر سوبر یې ټول ګیره ګیره چې ورشئ نو خدای دې رحم وکړي چې په هر سو بټه پولیسو والي په دې بنگلو بیا کرېټونه تقسیمي دا د اورېدو خبرې نه کوم مارشئ په خپله لیدلی نو بیا یې وایم یو لوی بلا سره ناست ټیلیفون ورته را السلام علیکم حاجی صاحب جوړې تکړه یار بیگانی کرے ټونه ډیر اعلی هر څه چې سره ویلي چې ټیلیفون یې بند کړو مالدا څوک نو نامه خو یې نه اخیسته ځکه چې سړی زه پېژنم فروټو منډۍ وال ما ته وایي چې دا زما یو دوست څه کرے ټونه یې راوړي ما کریٹ ضروری گی سار لچار سکے نہ مجسٹریٹ نس دے ورت لے سی اور نہ پولیس نس دے ورت سربا ٹنگن ولی گرائے بنیاد گور بینڈے وہ پنج پنجوس روپئے کلو بینڈائی حلکت بادرنگ دا مونگ بار سبزے والا دے غورت ماں یو کلو بادرنگ مانگی پسودی ویل پدیر شو پر انا للہ دا چاکڑی داد اللہ قہر دے پدے ملک و پدے کو او بیا زوری غریب لولی راغلی دی ځکه چې د دې ملک فیصلې د تقدیر غریبان کوي نو زوری خدای هم دوی نه وباسي مالدار ته خبر که په 1500 روپۍ کیلو بینډۍ شي بنگلو والا خوړی شي که نه شي تو ما ته ستا پلار یې نشو که په 1500 روپۍ یو ټماټر شي مالدار یې خوړی شي که نه شي تو زه چرته دڼیا مڼیا استعمالوه یا چرته دغه هغه دانې دانې سي دا سرو باټینګڼو په ځای استعمالوي داسې وړې وړې اوږدې اوږدې دانې انار دانه انار دانه استعمالوي باټینګڼ نشي نور به د ځان تماشې کو نو ګناه د چا ده او سزا چاله ورکړی کی ګناه د سرکار ده دا لرګی دی ما په 10 روپۍ اغستی دی نو زما دا حق دی چې په 2 لسې خرڅ کړم که نه دا زما حق نه دی چې زه دکان مې نیولی کری ورکوم ټول ورځ ورته ناستیم نو دا به په 2 لسې خرڅوم که او ته راشي او ما چالان کړي چې دا په 2 لسې ولې خرڅې نو تا ماله په 10 راکړی ولې دی چې زه یې په 2 لسې خرڅ نه کوم سره باټینګڼ که دکاندار په 14 روپۍ کیلو خرڅی نو هغه ته په 2 لسې پرېوتیم دي که نه او چې اچانه ورته پرېوتي دي هغې له نږدې نه شي ورته نو کم ملکی چه ده انصاف دا حالی او ده ظلم پکی دا حالی یا بس کی بس قصابانو ارتال کرے دیر خکری
خیز ککڑی چھ دام پورا دی واللہ چھ مردار اس پیم خرف دی یو قصاب دے شل کال اوشو چھ زاغل لاس نور کو پا ما خراش استری مشی کے ویم چھ خدای تا گورا لر ایمان ازا مردار اس پی پا مون خرسا کری پا خدای قسم چھ دی قوم د سپو غوښې د ګډانو په نرخ خرڅ کړي دی. بیا انګریزانو آرډر وکړو چې د ګډانو د اندامې مخصوصه او د خپو د نوکې دا به تر هغې ځوړند دي چې تر څو غوښه خلاصه شوې دي، ځکه چې حلال کړي سپي بیا د نرۍ غوښې په ځای باندې خرڅ. دلته یو مشهور کبابی دی، دنیا ورخلاص دنیا، هلته موټر پنچر سو کېناستم. دکاندار ته مې وویل چې هلکه دې کبابي نه خو به تاسو وی چې جی ما خو 15 کاله وشو چې دا کباب نه دی خوړلی. ما لولې ویل میخه مې مړه شوه، ویل ده راته ویل چې مال یې راکړه. ویل مال چې مړه شوه وی ته غم مه کوه. ویمړی نه سرمینو ویسته په فریزر کې کېښوه، د ناغې ورځ وه، ویل په بله ورځ یې کېمه کړه او بس خپل عادت یې ورسره وکړو، ویل کباب یې په خلکو وخوړل او پکې مال یې ویل یو 1000 روپۍ راکړه. دې حد له بیا دا قوم ظالم هم دی. اوس دې که صحیح کار کوي دې ورته نه پرېږدي. یو قصاب چې می خوالی په منډی کې د منډی زمکه څه کمیږي چې هغه کمیټه یې لیلام کړې ده او د هغې کمیټه یې ټیکس لګولی دی په هغه میخه چې کومه چا واغسته، نو یو میخه چې د قصاب موګي ته رارسي 1000 روپۍ پرې د حکومت ټیکس لګېدلی. بیا هر سړی چې ورځی ورته وایي ماله پسته واخله، ماله پسته راکړه. او بیا د کلي خانان چې ورشي خانان ورته داسې ټي خان په خیر خان کم ځای نه درکم غوښه پسته تیکه راکړه، دا ډوکیا به دا کساب څه کوي؟ تاسو انصاف وکړئ د غونډې کنه، داډو کې به څه کوي؟ چار یو پستی تی کې غواړي، داډو کې به دی کوم خوړي؟ نو بیا خانان چې غوښې له ورش، بیا خان دکان ته وروخیږي، دې ځای نه پرېږه، دې ځای نه پرېږه، بیا غریب څه ویلی مشي؟ نو اډوکي مډوکي بیا به مونږ خوارو را خرڅ کړي. تعلم سپېره پرون راته یو ښځې وویل خدای چې دا کسابان خدای غر کړه، مال ولې ویل ټوله ډوکي بیا را کول. ما ورته ویل مال خورې هغه خو اصلي کار کولو که نه، ویل ولې مال غوړ خو ټول په ډوکو کې وي، غوړ غوړ بیا در کول چې لږه خشي تیکه کې خو غوړ نه وي. او ویل غوړه خو به کټوی ډېره وه. دا وطن دی. نازیزانو دونوں طرف سے آگ برابر لگی ہوئی، دونوں طرف سے من پخپل زے ظالمان یو وسم نشتا، حکمران طبقہ پخپل زے ظالم ادا وسی نشتا، قوم پخپل زے ظالم دے وسی نشتا. چه سمر اے وس تے عمر کئی، اچھے سزیات نہ کئی اے وس نشتا. تاسو وګورئ اوس چې باروزه یو دې بالا مڼه دې چونګي سره داسې تاویږي، دلته کنده کنستې ده او پوښتنې والی څوک نشته. دا نه وایي چې د شپې په څوک ماشوم ور پریوځي، سړی به پریوځي، بس کنده یې کړې ده او سړي تی تلي. که د ټېلیفون دپاره کندې وکړي، ټېلیفون له کندې وکړي او بس خاورې داسې راواړي، کپکې ټراکون خطو، کپکې سړیون خطو، کپکې هره بلا.
کسوی گیس والا کندی اوکنی اے دا چرگو مرض در تراش آریو لوٹی نخپار دا دی ملک دا سی مثال دے لکا دا سرک منس کی کانے تو دی لارے و موٹر پیرا سی شٹیرنگ کٹ کی ور سر دا سی تیر شی دا سی یوم نکی چی ور تودری گی و دا کانے یو طرف تکی چی سوک پی تین دا کنوی دا سی سوک کئی دا سوک کوئی پا ایمان ہوئی از برگان و زیمان کستا کال و برتا کال والی پا لارا چی دے کانے پروتی نو اے داسی نکی او طرف دی نار طرف نا ملک دا خدای قهر رانی ولی ار طرف نس بنیاد تراشی ماملا طولا دا خدای دا طولا اوار چا سر چس کی گی دا غد زرم متعلق کی زمون زرونا خدای ته معلوم دی چې تاله مې وس نه در کړی دی که مې وس در کو شهزادی څه ښه وی وی ګربه مسکین اگر پرداشتې ګربه مسکین اگر پرداشتې تخم گنجشک از هوا برداشتې وی کدی پیشو غریب چرتا وزر لرلی غریب پیشو کی جنی یو خسر با پیشو یو مندگای غندی پیشوی غریب عجز آمد از چناستی دی سڑی پیرا هم راش شیخ سادی وی کدی غریب او دی منده پیشو چرتا وزر لرلی وزر دی ورطاو لگو دی پا هوا که با دی مرغانو بیڑا تبا کی کنی یو مرغا با تی بچ پاتی شو یو مرد نمونگا غریبی پیشوگانی دا چلک خیو وزاری نیشتا وزاری در تلگوم تاسو بیاد زان تماشاو ما تاسو کی اولی در چه غریبان وی در اوٹای درکم نلگی دو خزم سپینی بورکی پسارو لی اوس چه پر اوٹای مارش وی پیسی در سرارالی خزم بربند کری ام کرا که نا خزو نمبر کی کزی کری ها لون دیم تی جوڑی کری پلار روانی تبتی یو طرف تکی ابل اورا دکور رواتم یو رابان دیرالا چرالا زرتی یو طرف تشو بیرد دیار کش سمه یو کتای و نتاسو وزاری نیشتا چه وزاری از دازما دا کور خبره ندا قرآن ویلی دی چه لو بسط الله الرزق لعباده نو لبغاو فی الارض خدای وی که دی قوم رزق ز فراخ کم نو دی بغاوت کی دا چا رزقی چه فراخ کرده دی او گوری که نا دا خدای نسمر باغیان سمرا سرکش نو ده دی وجه نا عزیزانو خدای تا رجوع شی خدای تا رجوع شی یواز روجه نا طول کال ده خدای سر تعلق تره او تعلق پیدا کئی چی دنیا و آخرتم دوارا خشی کینی تبا بشی غرق بشی چگه مو ہے چو حکومت تے او پلانے دے حکومت تے خدای پا اگا خر سیلابی اوڑے کی چی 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 نوم او نشانی پاتی نشان ما پا دری سلوی اخکالا کی دے سڑی دے زوی حکومت لی دلے نا دے نو دی حکومت نا وسکی لکو مونگو نا لی دے چی چرتا یو خزاو پنزوس مڑو نای کرو خزو ورتل دا سکه بیختی وز ویل کور وران شا چه کم یا حکما جوڑ می ور سر رانش ویل سچلی پی وی خو یا غوگ نی یا پوزا نی
یا سترگا نہیں یا لاس نہیں یا پنی سب بونڈے سونڈے ہی نو پا مونگ آگا چل دے مونگ آگا خزی و پنزوس مرون دری سلوی اخ مرون نمکر وار یو چراشی بونڈے ہی سیبت طلاق علو گیا یو سرمم جوڑ رہا اللہ سوشل تراوی پاتے شوی تراوی ام دا غشل دی کوئی خط تفصیلی باس با پی بلی جمعی تا کو بیا زما محترم و مشران و کشران یودا سے بیان کول مستاس و پمخ کی غرض دے چی شاید واعظان حضرات چی دی آغا دیر خکولی خکولی وازونا خوکئی خوچ کم بنیادی بیان دے آغا طرف تا دیر کم التفات عزیزانو دا قرآن کریم ختم دے او بیا پتراوو کے دے نو لگون دے وقت کے دا اللہ پا توفیق باندے یو دا تراوو باس چی دا شل رکات دی او کات رکات دی او دویم دا چی پا منس کے ستاسو دا نیت تڑلو چا غرز دے او پا دی منزه کی بیا تاسو خدای نغواری چا اووائی چا رنبنه باس دا دے چی عام طور باندے زمون پا دی ملکی کتاسو خیالو کئی بلکہ نظمون پا ملکی پا تمام عرب ممالکو کی خاص طور باندے پا مکہ معظمہ کی او پا مدینہ منورہ کی شل رکات تراوی کی بعض حضرات تی زمون پا دے ملکی یا نور ملکونو کی چی اغی اتر رکات تراوی کی منشا د اختلاف څه شی ده اسې په خبرو خو به پوهېږئ امید دی پوهې خلق یې ځکه چې ټول عمر الیکشن هم کړي دي دا لیډر مزاج خلق چې په خبره ډېر ښه پوهېږي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نا تراوی پا جمع باندے صرف دریش پہ منقود دی روایات د تراوی چی دی آغا دا تورا کاتم شتا او دا شلوم شتا او دا سلویختم شتا لن لن در تویم چه دریش پی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراوی صحابہ تا پا جمع اکڑی او پا سلورم اشپا صحابہ پا انتظار ناستو او حضور علیہ السلام ورطا رونوت سبال صحابہ تا پوسو کچھ یا رسول اللہ منگو بیگا انتظار کولو تاسو تراو تا رونوت ہے حضور علیہ السلام فرمائل چی کنن شپم زراوت ہے وے نو دا تراوی با پتاسو فرض شوے زکا چی دا پیغمبر دوام پا یو عمل باندی دا موجب دا فرضیت گرزی نو زن بیگا زکر او نواتم چی دا تراوی پتاسو سنت پاتی شی او فرض در باندی نشی ما پا خبر پوشو
بلا خبر دادا چې د حضور علی السلام دور خو په دې رنگ باندې تیر شي. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دور خلافت چو هغه هم په دې رنگ باندې. د عمر فاروق په دور کې چې روزه رااله نو صحابه ټول په مسجد نبوي کې جمع شو او عمر فاروق انتخاب د هغه امام وکړو چې چاته قرآن ډېر یاد وي هغه دې مخکې شي او شل رکاته تراوی دي. د عمر فاروق تمام دور خلافت چې دی هغه په شل رکاتو تراوو باندې تیر شوی. اوس زمونږ په دې ملک کې کم حضرات چې د اتو رکاتو قائل دي نو اغي داوی چې د پیغمبر عمل د اتو رکاتو او دا د شلو عمل چې دی دا د عمر فاروق. اوس عزیزانو دا علمی خبره ده چې قول او فعل د صحابي دا په باب د مالا یو قلو کې محمول وی پسې ما باندې. صحابي چرې د ځانه کار نه کوي چرې ځکه چې صحابه ټول معیار د حق دي. دا نن چې تاسو د قرآن ختم وکړو یا قرآن ته د خدای کلام وایي یا ځان ته مسلمانان وایي دا ټول د صحابه و برکت دی زکا چې صحابه چیو دا د پیغمبر نه برای راس اخس کون کیو د دین برای راس اخس کون کیو د قرآن برای راس اخس کون کیو افعال اقوال اطوار د پیغمبر دا برای راس. نو نن چې کومه نقشه د اسلام تاسو ګورئ او ستاسو په مخ کې پرته ده نو دا د صحابه وجه ده. که دا ثابته شي چې صحابه هم په منځ کې خیانت کوونکي وو یا صحابه هم په منځ کې غداران وو نو بیا تا او ما سره چې کوم اسلام دی د دې څه ګرنټي کېدای شي چې دا صحیح هغه اسلام دی چې کوم پیغمبر ویلی کېدای شي. هلکه ما یو خبره وکړه او دا زما خبره چې دا تاسو ته د ارشاد نقل کړه نو که زما خبره به صحیح الته تصور کې چې اول اعتماد به په دې ارشاد کې یا په دې امام صاحب دی کې ٹھیک ده جی په دې مولانا روح الامین به ته اعتماد کې چې دا دې چې څه وایي بجلیګر ملا هم دا ویلی دي او که ته ووایې چې دا غدار دی نو زما خبرې څه ګرنټي شته چې دا به صحیح تاسو ته نقل کړي کېدای شي ده پکې د ځانه څه ګړبړ کړي زما په خبره پوهېږي. که صحابه په منځ کې خائنان او غداران تصور کړي شي نو بیا ستاو زما منځ کې چې کوم اسلام پروت دی د دې اس ګارنټي نشته چې دا مغه اسلام دی چې کوم د اسمان نه راغلی او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته پیش کړی. نو صحابه الصحابه کلهم عدول صحابه چې دي دا ټول عادلان دي او صحابه معیار د حق دا ما ویلی دا زما خبره نه ده دا د پیغمبر سردار کونین خبره ده. فرمایي چې اصحابی کالنجومی بأیهم اقتدیتم اهتدیتم زما صحابه پسان دستور دی ار یو پسیم چې اقتدا وکړه دغه صحیح ده. تاسو خیال راغی نو صحابه چې دی دا معیار د حق دی. زمونږ دا ایمان دی چې پیغمبر نه پاتې شوی دین صحابه تابعین تبع تابعین ائمه مجتهدین ائمه مفسرین علماء کرام دا مغه رنگ دی چې کوم اسمان نه نازلو نو صحیح تر مونږ پورې د دې خلقو په واسطه را رسېدل. نو اول به دا ایمان ګڼه چې صحابه چې دي دا معیار د حق ځان نه به د شیاګانو وروڼه نه جوړوئ. شیاو زمونږ منځ کې څه اختلاف دی؟
شیعگان وی چه ده حضور نرستو خلافت حق ده حضرت علیو او ابو بکر صدیق واغست نو پا دی زمونگو داغی جگره ده دا. نو زما ورطرا جگره نکوم و زورت داویم چه تاسو پا ایمان وی چه کم سره پا کور که خپلی خزی سره فیصله نشی کوله خپل زوی سره نشی کوله خپل لور سره نشی کوله اگه دا حق لری چه نن نسور لسو کال رستو دا صحابه و فیصلیو کی حالکه خوارشستا خزه ارده گده دا طول ورز بار گرزی پا اگه بانده دی سیبه قابو نرازی و دا اگه سره فیصله نشی کوله تو نن نسور لسو کال رستو لاری دا ابو بکر او دا عمر او دا عثمان او دا علی فیصلی تکه دا غید فیصلی حق دا چا دے سردار کونین فرمائی انما انا لکم مثل الوالد لولده اے صحابو زتاسو دا پارا پا مثال دا پلارم لکا پلار چی دا پارا دا بچوی نو دا زامنو منز کی اختلاف چی دے دا غید فیصلی حق دا پلار زیاد تے که دا پردی سڑی زیاد تے ٹھیک دا صحابو منز کی کچی اختلاف پیخشو ایم وو نو اغا حق د فیصلی د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ده هغه حق د فیصلی ستاو زمانه ده پاتش ودا چې خلافت د حضور علیه الصلاه والسلام چرتا یو ضعیف روایت هم نشته چې هغه دا ویلی چې ما نه رستو خلیفہ به حضرت علی وی چرتا وصیت د پیغمبر نشته پیغمبر داشه پا قوم پرے خو چه ما نرستو قوم پوئے گا او انتخاب دا امیر پوئے گا تاسو خیال را گئی دا حضور وفات چه وشو قوم و صحابہ ٹول را جمع شو او انتخاب دا امیر کولو انتخاب دا امیر ٹولو پا اتفاق سرا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی اس اغا بیاتسنگ امیر اغر و ردا سے امیر نو مونگا دا خیال کرده ده چرا تخکاری چه ابو بکر صدیق طول مال حالو والو حضرت علی تیادو سپری نخوا زکا مونگ خوپا دی قهر ده چندخ رو نیو دند که تغییگو که نا مونگ خدا خیال ده چرا تخکاری جدا دا پاکستان خزانه و ده چه پی وزیر صدار سه یورو مونگ پری خوپا داگا ال تا خلافت دا ابو بکر سنگو نن تی بیعتو شو او مازیگر لی سادر پوگا چولی دی بازار تروان حضرت عمر پلا را ورغی ورتل چه اینا یا امیر المومنین چرت ازی ویدا سادر خرسو ما چه بال بچ لیل گوڑا پیدا کم نو بیا با دا امارت کار کم ورتل تانا طول دنیا بیعتو کو امیر شوی و سادر بطا پا بازار کے خرس ورتل ما نه بیعت پا دیخو نده کڑے کنه چیز با دا بیت المال مال کور تا وڑا موزب اخرم آخر بچول بروٹای زب پیدا کم او دا قوم خدمت بفی سبیل اللہ کم ما پا خبر نو عمر فاروق وی چه نا دا دا سادر و خرسول و وقت چه ده دام قوم تا ورکا او رازه چیزو بیت اللہ مال تلار ابو عبیده پا داغ وقت که دا خوراک انچارجو ورل وی دا ابو بکر کور تا با دا سری پا سر پا اوڑا لیگی سمرا پا اوڑا جامعه ورکا دو جوڑه جامعه ورکری چی یو با پا جمی کیا گوندی و یو با پا اوڑی کیا گوندی یوی دا خامتا سادر ورکو چی دا با دا شپی ما گوندی او که وقت بنا وقت تا بیزای مرشوی نوم دا با دی کفنمی یوی والا اوخا ورکرا چی دا غا اوخا با ملمم ازمه دی کراشی دی پای با غیلم ورکی و پخپلا بیم خوری دا سیزونا او یوی دا لرگی یو لویا کاسا ورکړه چې دې کې به پخپلم روټای خوري او کملمد راغې نو هغه تبم دې د لرګي کاسا کې روټای راو باس خبره د ګرد نر نه و هغه ورته یو خوار سړی ځکه وی چا اوس کا چا اوس کا چا اوس کا مال رازا چې لاړ ما سیبا پتنوس کې یو قسم چینه کراوت او یو پیاله یې او پکی مصری دان دے او پکی چینی دان دے او پکی شیر دان دے او
پکی کاشوغی دی او کرنج کرنج دی او بیڑا دی غر کئی مالک دا سکے جی دا میلما میزما لساتے لے دی خدای دی بے خوب آسکے میلما ما نخده چی کم لوخی کی زخورم پاگی کی بے میلما خوری چک دا چی کم کٹ کی زود دکی گم پاگی کی بدے او دکی گی کنی زدلار دی لندائی تاسو خیال باگی دی کم لوخی کی مونگ رو دا یو رضی دا زمونگ دا دی پی خوری او دیر لوی مالدار سڑے دی وزیر شوی امو سو رضو کی دیر آغلی او دی جلسو پروگرامو نم جوڑو لی چی پروگرامو جوڑو لی نو آغا غرما وازا مدرسی نرال ما مال چی بای میں روٹی کھا کے تیوات گل کر سی نو ما توی چی اسی بھی کھانے آنا مالاو نو مونگا خوا پریدیو زمون خزی اپریدائی دی نو زمون روٹای دمر دمرئی دا تبخی سکڑکو ور سرا زمون دا وطن دا پیشتری ساگو وطنی طرز باندے پوخو خوٹکے دلے پی دا پاس سور مرچکی اسی دوڑے دلے او دا لرگی کاسا وا پاگی کمی والا چراومی اس تو بیٹکتا نو ما تو ایچ ایکی مالے روٹی ہے نا ما تو چه روٹی ہے کہ گڑی دے پیئن مال ظالم ہے روٹی ہے تے ساگ ہے ویلے پلیٹ اکاسا وعدے لرگی مال اے او پلیٹ ہے جس تی تیرا نانا جی کھاندہ ہوندہ ہے اے او پلیٹ ویلالا تو کھا لے مولانا صاحب تے وقت اسی گلان کرسے مال خدا دی قسم کہ روٹی خاص ہوتا تاں تو آڈینال میں جلسے تے جاسا نہیں تا نہیں جانا اے خاص سکڑا کرا دگا کوا مرائی کم خدا دگا چل کوا ہو دگا ور سرے ہو دبا جازیان و صدر و غم و غم یارا میں مرنا مال مردار بھی ہونے تے خاص ہیں تا سو خیال را گئی نو صدیق اکبر تا دلرگی کاسا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلیٹ دا ترکارے دمرا لویو دا لرگی جوڑو چی سلو رو کسبو چطولو دمرا لویو او دا دمرا لویو دا لرگی زکا جوڑ کرےو چی اسے نا چی در اٹھائی پٹیم کی چرتا غلام رانا جدا پاتی نیش او عام طور روٹائی با دا سرداری کونین چی وا نو خوروا بوا کدو یا کلا وخا نو پک دمرا او با چی دا تیکی با درک پکی نلگی دو او اغا خانک کی بے دا اربچ کو روٹای ما تکڑا او اغا دیچکے بے پیرا وارو نو سرید بے جوڑ کو سرید عربی کی ما تکڑی روٹای توائی صحابہ ورطا ورزوی یا رسول اللہ دا دیر خش ہے دی اغا ورطا علیہ صحابہ فضل العائشت علن نسائی فضل العائشت علن نسائی کفضل سرید علا سائر تعام د بی بی عائشه فضیلت پټول خزو داسی اوچته لکه د ماته کړي روټه فضیلت پټول روټو اوچته تاسو خیال نه نو عرض مې دا عزیزان چې صدیق اکبر تا هغه د لرګي کاسا دا د بیت المال نه ورکړي دا دغه خلافت چې څو وخت کې وفات کړي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ورته ناستو وصیت وکړه چې بچیا کم پینځه